أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. مثلهم حالت د منافقانو او وضعیت د منافقانو په خپل نفاق کې کمثل الذي پشانته د حالت د هغه چا دی استوقد نارا چې بلکې اور فلما اضاءت نو کله چې روښانه کړي دا اور ما حوله خواوشا د او د دې اور نه څه فایده واخلي ځان ور باندې ګرم کړي او د رڼا نه فایده واخلي. ذهب الله بنورهم ذهب الله یو ناڅاپه بوزي الله تعالی او ختمه کی الله تعالی بنورهم رڼا د دوی وترکهم او پریدي دوی فی ظلمات پتیارو کې لا یبصرون چې هیڅ شی نه ویني صم دی کاڼه دي حق نه اوري بکمن ګونګیان دي د حق خبره نه کوي عمي ړانده دي د حق لاره نه ویني فهم لا يرجعون نو دی په هیڅ وجه باندې بیرته نه راګرځي د ګمراهۍ نه د هدایت طرف ته. او کصیب یا د دوی مثال لکه د هغه تیز باران والا او پشان دی یا د دوی حالت لکه د هغه تیز باران والا او پشان دی من السماء هغه باران چې د اسمان د طرف نه وي فيه ظلمات چې په هغه کې تیارې وي ورعد او ګړزهارې وي وبرق او برېښنایي یجعلون اصابعهم یجعلون ننباسي اصابعهم ګوتې خپلې یعنی د ګوتو سرونه فی آذانهم په غوږونو خپلو کې من الصواعق د تندرونو د وجنه حذر الموت د ویرې د مرګ نه الله محیط بالکافرین او الله تعالی احاطه کوونکی دی په کافرانو باندې. کافران د الله د قدرت نه د دایرې نه او د الله د علم د دایرې نه نشي وتلی او د الله د عذاب ځان نشي خلاصولی. یکاد البرق نږدې ده چې دا برېښنا یخطفو د منځه ویسي ابصارهم نظرونه د دوی کلما اضاء هر کله چې روښانه کړي دا برېښنا لهم د دوی دپاره لاره ورته روښانه کړي مشو فیه مشو نو روان شي فیه په دې رڼا کې واذا اظلم او کله چې تیاره کړي علیهم په دوی باندې قامو نو ودرېږي ځای په ځای ودرېږي. ولو شاء الله او که غوښتي وای الله تعالی یا که وغواړي الله تعالی لذهب نو د منځه به یوسي الله تعالی بسمعهم غوږونه د دوی دغه ظاهري غوږونه به ځینې الله تعالی واخلي الله به یې کاڼه کړي وابصارهم او سترګې د دوی دا ظاهري سترګې الله به یې ړانده کړي. ان الله على كل شيء قدير یقینا الله تعالی په هر څه باندې قدیر ډیر زیات قدرت لرونکی دی. وروسته د دې نه چې الله تعالی د منافقانو حالات او د هغو قبایح الله ذکر کړه صفات الله تعالی ذکر کړه نو د الله تعالی د هغو د حالت د مزید وضاحت لپاره دوه مثالونه ذکر کړي. یو مثال ناری مثال دی او بل مائی مثال دی. یو د اور مثال دی بل د باران مثال دی. ځکه دلته د قرآن کریم ذکر دی الله د قرآن کریم خبره ذکر کړې وه د صورت په اول کې او بیا د قرآن کریم په برابر الله تعالی د انسانانو درې ډلې ذکر کړي. هغه کسان چې په ښکاره باندې په ژبه باندې او په زړه کې د قرآن دعوت مني او د دې نه فایده اخلي. دویمه هغه ډله چې په ښکاره او په پټه باندې د قرآن مخالفت کوي علني کافران. دریم مذبذبه منافقان. نو د قرآن کریم خبر روانه وه نو ځکه الله تعالی دوه قسمه مثالونه ذکر کوي. یو د اور مثال الله تعالی ذکر کوي او بل د اوبو مثال ذکر کوي. ځکه په قرآن کریم کې دا دوه صفته موجود دي. په اور کې د رڼا صفت دی او په باران کې د حیات او د ژوند صفت دی. او په قرآن کې الله تعالی دغه دوه صفته پیدا کړي دي. قرآن د رڼا کتاب دی او قرآن د ژوند کتاب دی. انسانان ژوندي کوي. لکه الله فرمایي وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. الله قرآن کریم ته روح ویلی دی. وكذلك أوحينا إليك روحا ما وحي کړي تا ته د روح من امرنا د خپل امرنا
وكذلك اوحینا الیک روحا من امرنا ما كنت تدري ما الكتاب والایمان، چې دینه مخکې ته په کتاب باندې او د ایمان په تفصیلات باندې نه پوهېدلې، ولکن جعلناه نورا، لیکن دا قرآن ما نور ګرځولی دی. نو په دې آیت کې الله تعالی د قرآن دپاره دوه صفته ذکر کړي، یو قرآن ته الله تعالی روح ویلی دی او بل قرآن ته الله تعالی نور ویلی دی. قرآن د حیات ماده ده، لکه روح چې د انسان د حیات ماده ده، په روح باندې انسان ژوندی کیږي، په قرآن باندې انسانان ژوندي کیږي. او بل قرآن کریم نور دی. او بل ځای کې الله دا خبره ذکر کړي، او من کان میتا فاحییناه وجعلنا له نورا یمشي به فی الناس کمن مثله فی الظلمات. الله تعالی د هغو کسانو مثال ذکر کړی دی چې مخکې په تیارو کې و او مخکې مړه وه، زړونه یې مړه وه او د جهالت او د شرک په تیارو کې پراته وو، او بیا قرآن ورته الله راولېږه او د قرآن په وجه باندې الله ژوندي کړه، الله ورته رڼا ورکړه. نو الله د هغو مثال ذکر کوي، او من کان میتا، آیا هغه څوک چې مخکې د قرآن نه مړ وه، زړه یې مړ وه او معنوي حیات پکې نه وه، فاحییناه، نو د قرآن د وجه نه ما هغه ژوندی کړه، وجعلنا له نورا، او ما ورکه د دپاره نور، دته مې نور پیدا کړه، یعنی قرآن مې ورته ورکړه، یمشي به فی الناس، چې د دې نور په وجه باندې د خلکو په منځ کې ګرځي راګرځي، د دې سره ګرځي راګرځي او حرکت کوي په ځمکه باندې، د خلکو منځ کې ګرځي راګرځي. نو د قرآن دا دوه صفته و، یو د قرآن مثال، یو قرآن نور و او بل قرآن کې د حیات ماده وه. نو ځکه الله تعالی دلته دوه مثالونه ذکر کوي، یو د اور مثال الله ذکر کوي چې اور دا د رڼا سبب دی، او بل الله باران ذکر کوي، او د اوبو مثال الله ذکر کوي ځکه اوبه دا د ژوند ماده ده. وجعلنا من الماء كل شيء حي، الله فرمایي چې ما د اوبو نه هر ژوندی شی پیدا کړي دي. اول مثال الله تعالی د اور ذکر کوي، مثلهم كمثل الذي استوقد نارا، الله فرمایي مثلهم حالت او وضعیت د منافقانو، كمثل الذي پشانت د حالت او وضعیت د هغه چا دی، استوقد نارا چې بلکې اور، یو سړی دی په دشته کې روان دی او سخته یخني ده او تیاره ده، یو څه کسان دي په دشته کې روان دي او سخته تیاره ده او یخني ده، نو د ګرمېدلو دپاره او د رڼا دپاره اور بل کړي. فلما اضاءت ما حوله، نو کله چې روښانه کړي دا اور د ده خوا او شا، نو دی په دې باندې رڼا حاصله کړي او ځان ور باندې ګرم کړي، او د کومو موضي شیانو نه چې یېرېږي د هغو نه دی په امن باندې شي، د مارانو لړمانو او د نورو موضي شیانو نه په امن کې شي. لیکن دغه فایده ډېر لږ وخت لپاره وي. ذهب الله بنورهم، نو ختمه کړي الله تعالی رڼا د دوی، هغه رڼا یې ختمه کړي. په اور کې به الله تعالی دوه صفته پیدا کړي، یو په اور کې الله تعالی د احراق صفت پیدا کړی او بل د اشراق، یو د سوځولو صفت پکې دی او بل د رڼا صفت پکې دی. نو الله تعالی داسې ونه ویلي چې ذهب الله بنارهم، چې الله د هغو دا اور ختم کړي. الله وویلي چې ذهب الله بنورهم، الله تعالی د هغو دا نور د منځه ویسي، یعنی په دې اور کې چې کوم رڼا ده هغه رڼا ختمه شي او خپله دا اور پاتې شي. په اور کې چې کوم د سوځېدلو صفت دی هغه د سوځېدلو صفت پکې پاتې شي. نو دا اور د دې په ځای باندې چې د دوی لپاره د فایدې سبب شي، دا د دوی لپاره د نقصان سبب وګرځي. وترکهم فی ظلمات، او پرېږدي دوی په تیارو کې، لا یبصرون، په داسې تیارو کې چې بالکل هېڅ شی نه ویني. مخکې له دې نه چې اور بل کړي، نو کیدای شي چې انسان څه ناڅه لاره ویني، لیکن دا چې یو وارې سړی اور بل کړي او رڼا حاصله کړي، بیا یو ناڅاپه د رڼا ختمه شي، نو بیا تیاره ډېره سخته تیاره، بیا انسان هېڅ شی نه ویني. نو همداسې حالت الله د منافقانو ذکر کړی دی چې د منافقانو حالت د دې کسانو په شان دی. منافقان چې کله په اسلام کې داخل شو، نو دوی د ځان دپاره یو ډیوه بله کړه، څه نه څه فایدې حاصلې کړې، ځکه د دوی وینه محفوظه شوه، مال محفوظ شو، او په غنیمتونو کې دوی ته برخه ورکول کېدله، او د مسلمانانو لپاره چې کوم امتیازات ورکول کېده، نو هغه امتیازات هغه دوی ته ورکول کېده. نو د دې کلمې د وجې نه دوی څه نه څه فایده حاصله کړه، معمولي فایده یې حاصله کړه په دنیا کې. لیکن کله چې دوی مړه شي، نو هغه رڼا الله تعالی ځینې ختمه کړي. وترکهم فی ظلمات، او بیا د عذاب په تیارو کې الله تعالی پرېږدي، په خبر کې تیارې او په محشر کې تیارې، او همیشه دپاره بیا دوی لپاره تیارې. او بل د دې مثال مقصد دا دی، کله چې یعنې دا فایده ډېره کمه لږ وخت لپاره وه،
لکه دا اور والاو چې دا فایده ډېره لږ حاصله کړه او بیا دغه اور په ځای د دې باندې چې دوی دپاره د فایدې سبب وګرځي سرچپه د دوی دپاره د نقصان سبب وګرځېده ځکه چې هغه د احراق صفت پکې پاتې شو هغه د اشراق او د رڼا صفت د منځه لاړه او هغه د سوځېدلو صفت پکې پاتې شو کېدای شي بادونه یې دغه اور د دوی طرف ته بادونه یې دوی طرف ته راوړي او دوی ورباندې وسوځوي نو په ځای د دې باندې چې د دوی لپاره د فایدې سبب شي دا د دوی لپاره د نقصان سبب شو دقسې د منافقانو لپاره دوی چې کله په اسلام کې داخل شو نو څه نه څه فایده یې حاصله کړه لیکن کله چې دوی مړه شوه نو هغه هر څه منافع ختم شو او د دې کلمې سرچپه چون دا کلمه یې په اخلاص نه وویلې او دا یې د زړه د تل نه وویلې نو سرچپه دا په دوی باندې عذاب شي دا د دوی د عذاب سبب شي او بل وترکهم فی ظلمات لا یبصرون دلته دا د هغو کسانو مثال دی لکه مخکې الله تعالی وفرمیل اشتروا الضلالة بالهدى چې دوی د هدایت په بدل کې ګمراهي اخیستې ده هدایت یې ورکړی دی د هدایت په مقابل کې ګمراهي اخیستې ده او داسې انسان چې کله الله ورته څه ناڅه هدایت وکړي څه ناڅه د حق لاره ورته معلومه شي او بیا د هغه نه وروسته منحرفه شي او ګمراه شي دا انسان بیا ډېر خطرناک او سخت ګمراه کېږي بیا بیرته د دې چانس د ده لپاره نه وي چې دی بیرته اسلام طرف ته راوګرځي د هدایت طرف ته راوګرځي فهم لا یرجعون نو دوی په هېڅ وجه باندې بیرته نه راګرځي لکه وروسته الله فرمایي ځکه چې انسان یو وارې حق درک کړي او بیا حق پرېږدي د داسې انسانانو لپاره د هدایت چانس بیا نه وي لکه وروسته الله په سورة منافقون کې فرمایي دا عین تقریبا همغسې خبره ده الله په سورة منافقون کې فرمایي ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون دا د دې وجه نه چې د منافقانو ایمان راوړ او بیا یې کفر وکړه یو وارې د اسلام حقانیت دوی ته معلوم شو یو وارې الله دوی ته رڼا ورکړه بیا د رڼا نه وروسته دوی په تیاره کې واقع شو په کفر کې واقع شو نو فطبع على قلوبهم الله فرمایي د دوی په زړونو باندې مهر ولګول شو فهم لا يفقهون نو دوی د حق خبره نشي درک کولی بیا په داسې تیارو کې دی پاتې شي چې بلکل لاره نه وي لکه انسان چې وارې رڼا ورته حاصله شي نو سترګې د رڼا سره عادت شي نو کله چې هغه رڼا ځینې ختمه شي بیا ډېره سخته خطرناکه تیاره کې انسان واقع کېږي که د اول نه رڼا نه وي لیدلي نو تیاره دومره زیاته نه وي لیکن دا چې یو وارې انسان برق کله روښانه شي او بیا یو دم برق مړ شي نو بیا انسان په سخته تیاره کې پاتې کېږي وترکهم فی ظلمات او بل دلته الله فرمایي چې استوقد نارا چې دوی بلکې اور استوقده دا د وقود نه اخیستل شوی د وقود هغه شي ته ویل کېږي چې کوم شی د اور د بدلیدو اسباب د اور د بلیدو اسباب دي هغه شیان چې هغه د اور د بلیدو اسباب دي لکه خشاک او نور شیان تیل شو مثلا ګاز شو دا د اور په دې باندې اور بلیږي د دې فایده دا ده چې کله انسان کلمه ووایي ایمان کې داخل شي نو دا ایمان دا وقود غواړي که سړی غواړي چې د ایمان دا ډیوه بله وساتي نو انسان به د دې لپاره وقود به ورکوي دغه د بلیدو اسباب به ورته پیدا کوي د دې نور او د رڼا د دایمي ساتلو دپاره او د دې ترقۍ دپاره به ته اعمال به کوي که انسان عمل نه کوي او د خپل ایمان تربیت نه کوي او د ایمان په قصه کې بیا نه وي نو بیا د انسان ایمان نه پاتې کېږي انسان د ایمان نه محرومه کېږي لکه اور چې خشاک غواړي ځکه هغه تر هغه پورې بل پاتې کېږي تر څو پورې چې ورته تازه تازه لرګي اچوي نو همدارنګه چې کله سړی په اسلام کې داخل شي او کله چې د ایمان کلمه ووایي دغه ایمان تربیت غواړي دا د انسان نه وقود غواړي انسان به همیشه لپاره دا به تازه ساتي روښانه به ساتي وترکهم فی ظلمات لا یبصرون او پرېږدي دوی فی ظلمات په قسمه قسم تیارو کې لا یبصرون داسې تیارې چې انسان بالکل پکې هیڅ شی نه ویني صم بکم عمی فهم لا یرجعون کله کله داسې کېږي چې انسان خپله تیاره کې لیکن کله کله داسې کېږي چې یو بل څوک ورته آواز وکړي چې راشه دې طرف ته راشه نو دا د هغه د هدایت سبب وګرځي نو الله فرمایي چې دغه لارې هم په دوی باندې بندې دي او کله داسې کېږي چې دی بل چاته آواز وکړي چې پلانې ما ته لاره وښیه او کله دی خپله لاره ویني نو الله فرمایي دغه ټولې لارې په دوی باندې بندې دي د هدایت دا ټولې لارې په دوی باندې بندې دي صمن دوی کاڼه دي او د حق خبره نه اوري بکمن دوی ګونګیان دي او د حق خبره نه کوي عمیون ړانده دي د حق لاره نه ویني دا ټول د هدایت کم اسباب چې دي الله دا په دوی باندې بند کړي دي او دا عقوبتاً الله په دوی باندې بند کړي لکه مخکې دا خبره وکړه
فهم لا يرجعون، نو دوی په هیڅ وجه باندې د خپلې ګمراهۍ نه د هدایت طرف ته بیرته نه راګرځي. او کصیب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق، دا دویم مثال دی. دا د باران مثال الله ذکر کړی، د اوبو مثال ذکر کړی. قرآن او اسلام الله د اوبو سره تشبیه کړی دی، لکه څنګه چې اوبه د حیات سبب دي، همدارنګه په قرآن باندې انسان ژوندی کیږي. لکه چې الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. ای مؤمنانو، تاسې د الله او د الله د رسول خبره ومنئ کله چې الله او رسول تاسې دعوت کوي د هغه څه طرف ته چې تاسې ژوندي کوي. د الله او د الله د رسول په خبرو باندې انسان ژوندی کیږي، دا د انسان د حیات سبب جوړیږي. ځکه الله د باران د اوبو مثال ذکر کوي. او کصیب من السماء، یا حالت د منافقانو په شان ته د حالت د هغه باران والا و دی، د هغه تیز باران والا. صیب شلقند او تیز باران ته وایي. او صیب په اصل کې صیبون و صاب یصوب، او دا د سیدون د قانون مطابق واو په یا باندې بدل شوی دی، او یا په یا کې مدغمه شوی ده، د صیبون نه صیبن جوړ شوی دی. او کصیبن، یا د دوی مثال لکه د هغه شلقند او د تیز باران والا په شان دی. من السماء، هغه باران چې هغه د اسمان د طرف نه دی، د وریځې نه. من السماء، یا د اسمان د طرف نه، یا د اسمان سما وریځې ته هم ویل کېږي. سما اسمان ته هم وایي. او د سما په لغت کې هر هغه شی چې هغه ستا نه پورته دی، لکه د کوټې چت ته هم سما ویل کېږي، وریځې ته هم سما ویل کېږي. په سورت حج کې الله تعالی د کوټې د چت لپاره د سما لفظ ذکر کړی دی. فلیمدد بسبب الى السماء، یو رسۍ دی د چت پورې راځوړنده کي او ځان دې په دې کې خفه کي. هلته وروسته الله یو مثال ذکر کړی. نو سما وریځې ته هم وایي، یا د اسمان د طرف نه. فيه ظلمات، داسې باران چې په هغه کې تیری دي. ورعد، او په هغه کې ګړزهاری دی، تیز تیز اوازونه پکې دي. وبرق، په هغه کې برېښنا ده. یجعلون اصابعهم، نو دا خلک چې په دې باران کې روان دي او داسې خطرناک باران دی، نو څومره د خوف حالت دی. یجعلون اصابعهم، ننباسي دوی ګوتې خپلې فی آذانهم، په غوږونو خپلو کې. مکملې ګوتې خو په غوږونو کې نشي ننیستلی، د ګوتو سرونه ننباسي، لیکن الله تعالی اصابعهم ویلي دي ان دې لپاره چې دوی ډېر کوشش کوي چې غوږونه بالکل بند کړي. ځکه الله اصابعهم ویلي دي. من الصواعق، د تندرونو د وجې نه. صواعق جمع د صاعقتون ده. صاعقه هغه اور چې د اسمان د خوا نه الله نازلوي او چې کوم شي باندې ولګي هغه شی د منځه وړي، هر شی تباه کوي. حذر الموت، دا مفعول له دی. که د څه دپاره دا کار کوي؟ حذر الموت، د مرګ د ویرې نه. یعنې په دې باندې دوی کوشش کوي چې ځان د مرګه بچ کړي، چې غوږونه بند کړي او د صاعقې اواز په دوی باندې بد اثر ونه کړي او مړه نه شي. لیکن الله فرمایي په دې باندې دوی د مرګه نشي بچ کېدلی. والله محیط بالکافرین، او الله تعالی احاطه کوونکی دی په کافرانو باندې. کافران د الله تعالی د علم او قدرت د دایرې نه نشي وتلی او د الله د عذاب ځان نشي خلاصولی. دلته د قرآن کریم مثال دا د باران مثال دی. لکه حدیث کې هم راغلی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي مثل ما بعثني الله به من العلم والهدى كمثل الغيث الكثير اصاب ارضا. مثال د هغه علم او هدایت چې الله ماته راکړی دی او زه د هغه سره رالیږلی یم، د دې مثال لکه د باران په شان دی. د باران مثال ذکر کړی، لکه مختلفو ځمکو ته ورسیږي. د ځمکو مختلف اقسام دي، څوک ځینې فایده واخلي، څوک او فایده ځینې وانه خلي. لکه بعضې ځمکې د باران نه فایده اخلي او بعضې ځمکې د باران نه فایده نه اخلي. بعضې ځمکې بیا داسې چې خپله هم فایده اخلي، نورو ته هم فایده رسیږي. او بعضې ځمکې بیا داسې دي چې خپله فایده نه اخلي، نورو ته فایده رسوي. او بعضې بالکل ځینې فایده نه اخلي. انسانان هم دغسې دي چې د دې قرآن او حدیث نه بعضې فایده اخلي، بعضې نه اخلي. او بعضې بیا داسې دي چې خپله هم فایده واخلي، بل ته هم فایده رسوي. نو دلته صیب دا د قرآن مثال دی. هغه قرآن چې الله را لېږلی دی هغه د باران په شان دی. من السماء، چې د اسمان د طرف نه راورېږي. لکه څنګه چې باران د اسمان د طرف نه نازلېږي، قرآن د اسمان د طرف نه نازل شوی دی. فيه ظلمات، باران کې تیری دي. لکه باران کې چې تیری دي په قرآن کریم کې د کفر او د شرک او د نفاق ذکر چې کېږي دا تیری دي. ورعد، او په دې کې ګړزهاری دی. باران کې ګړزهاری په قرآن کریم کې چې کوم وعیدونه الله تعالی ذکر کړي دي په کفر باندې او په شرک باندې او په منافقانو باندې چې کوم وعیدونه الله ذکر کړي دي، نو دا هم
په دې منافقانو باندې په کافرانو باندې داسې لګېږي لکه د رعد په شان، دا لکه د رعد په شان دي. وبرق او په دې کې برېښنا ده، باران کې برېښنا وي. قرآن کریم کې چې الله تعالی د توحید کوم دلایل ذکر کړي دي د دې مثال لکه د برېښنا دی. یجعلون اصابعهم فی آذانهم، نو نباسي دوی ګوتې خپلې په خپلو غوږونو کې. باران والا چې کله دغسې باراني او تیز تیز اوازونه پکې، نو هغوی د غوږونه بندوي دې لپاره چې دا تیز اوازونه یې په زړه باندې اثر ونه کړي او مړه نه شي. نو دارنګه دا منافقان او کافران دوی باندې قرآن کریم بد لګېږي او دوی د قرآن کریم د اورېدلو تحمل نه لري. خصوصا په قرآن کریم کې چې کله هغه آیتونه چې هغه د منافقانو فضایح او د منافقانو قبایح ذکر کوي، نو دا په دوی باندې بد لګېږي او دا دوی نشي اورېدلی. لکه وروسته الله په سورة توبه کې فرمایي وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. کله چې یو سورت نازلېږي په قرآن کریم کې، یو بل ته وګوري او یو بل ته وایي چې موږ ته څوک متوجه دي که نه دي، نو کله چې مسلمانان وګوري چې دوی ته متوجه نه دي، انصرفوا، نو د مجلس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه وګرځي، مجلس پرېږدي. یعنې د قرآن کریم د اورېدلو تحمل نه لري، دا خوند نه ورکوي چې قرآن کریم واوري. دارنګه په اسلام کې او په قرآن کریم کې په دې کې چې کومې سختۍ دي، کومې سختۍ چې دي مسلمانانو باندې کله کله داسې احکام فرض کېږي چې هغه د انسان په نفس باندې سخت تمامېږي، نو دا هم د دوی لپاره داسې دي لکه د صاعقو په شان، لکه د تندر په شان په دوی باندې لګېږي. نو د داسې خبرو د اورېدلو طاقت دوی نه لري. دارنګه د خپل کفر پرېښودل او د خپلې عقیدې پرېښودل دا دوی دپاره داسې دی لکه د مرګ په شان. نو د دې وجه نه چې قرآن کریم په دوی باندې اثر ونه کړي، نو دوی یو بل ته وایي چې قرآن کریم مه اورئ. لکه همیشه دپاره باطل پرسته خلک د دې کوشش کوي چې قرآن کریم نه خلک منع کړي چې قرآن مه اورئ، دې لپاره چې تاسې به ګمراه شئ. الیاذ بالله، هغه کتاب چې هغه د هدایت کتاب دی، نو ډېر داسې بدبخته خلک شته دي چې هغه د قرآن کریم په باره کې دا وایي چې تاسې عقیدې به هم خرابې شي او تاسې قرآن مه اورئ. نو لکه دا ورته مرګ ښکاره کېږي چې د خپلې عقیدې نه او د خپل مفکورې نه وګرځي. نو یجعلون اصابعهم، نو نباسي ګوتې خپلې په خپلو غوږونو کې، غوږونه بندوي، یعنې قرآن کریم نه اوري. لکه باران والا چې په دغه سختو اوازونو د وجې نه خپل غوږونه بندوي، نو دا منافقان او دا کافران او باطل پرسته خلک همیشه دپاره هغوی د قرآن کریم د اورېدلو په وخت کې کوشش کوي چې قرآن کریم ونه اوري، خپل هم قرآن نه اوري او نور هم د قرآن کریم نه منع کوي. والله محیط بالکافرین، او الله تعالی احاطه کوونکی دی په کافرانو باندې. یکاد البرق یخطف ابصارهم، نږدې ده چې دا برېښنا یخطف ابصارهم د منځه ویسي نظرونه د دوی. دا د قرآن کریم دلایل دومره قوي دي، د قرآن کریم دلایل د الله د توحید کوم دلایل چې دي په قرآن کریم کې ذکر کېږي، او د قرآن کریم د حجج او براهین دومره قوي دي چې دا که دوی واوري نو دا خامخا په دوی باندې اثر کوي، دوی خامخا دې طرف ته مایله کېږي، لکه هغه برېښنا چې ډېره قوي او د انسان سترګې د منځه وړي. یکاد البرق یخطف ابصارهم کلما اضاء لهم مشوا فیه. دلته الله تعالی د منافقانو موقف ذکر کوي د اسلام او د قرآن مقابل کې، چې د منافقانو چلند د اسلام سره داسې مصلحت د خپلو مصلحتونو په اساس دی. منافقان همیشه خپلو مصلحتونو او خپلو منافعو ته ګوري. که په اسلام کې فایده وه نو بیا ځان مسلمان حسابوي، او که په اسلام کې دوی ته ظاهرا نقصان معلومېده نو بیا وایي چې موږ ستاسو سره ملګري نه یو. کلما اضاء لهم، کله چې روښانه کړي دا برېښنا دوی دپاره لاره، مشوا فیه، نو دوی روان شي په دې رڼا کې. واذا اظلم علیهم، او کله چې تیاره کړي په دوی باندې، قاموا، نو ځای په ځای باندې ودرېږي او بیا د اسلام طرف ته حرکت نه کوي. نو د منافقانو تعامل هم د اسلام په مقابل کې هم دقسې دی چې کله په دوی باندې رڼا شي، دا معنی چې کله مصلحتونه او منافع په اسلام کې بیا ځان مسلمان حسابوي، او کله چې مسلمانانو باندې تکلیفونه راځي، مشکلات دي، بیا وایي موږ خو ستاسې ملګري نه یو. لکه الله په سورة حج کې دا خبره ذکر کړې ومن الناس من يعبد الله على حرف. بعضې انسانان داسې دي چې هغه د الله تعالی بندګي کوي په یو کناره باندې، په یو طرف باندې، بس پلې ته ګوري. فإن أصابه خیر اطمأن به، نو که ورسېږي ده ته فایده د دنیا کومه فایده ورته ورسېږي په اسلام کې د دنیا فایده اطمأن به، نو بیا په دې باندې کلک شي. وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه، او که ده ته
فتنه رسیږي، یعنی کوم تکلیف ورته رسیږي په اسلام کې، امتحان پر راځي ورباندې، انقلب على وجهه، نو بیا خپل مخ باندې بیرته وګرځي، نو بیا وایي زه ستاسو سره نه یم. نو دلته هم دا خبره الله ذکر کړې چې د منافقانو تعامل همیشه د اسلام په مقابل کې دقسې دی، همیشه د خپلو مصلحتونو پسې ګرځي، خپلو منافعو ته ګوري. که په اسلام کې منافع خوندي وو، د دنیا منافع، نو بیا ځان مسلمان حسابوي، په اسلام کې څو قدمه مخکې لاړ شي. او کله چې په اسلام کې بیا ظاهرا دوی ته نقصان معلومیږي، د دنیا نقصان معلومیږي ورته، نو بیا د اسلام نه ودرېږي او ځان مسلمان نه حسابوي. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وابصارهم، ولو شاء الله، او که وغواړي الله تعالی، لذهب بسمعهم، نو خامخا د منځه به یوسي الله تعالی بسمعهم، دغه ظاهري غوږونه د دوی، و ابصارهم، او دا ظاهري سترګې د دوی، لکه څنګه چې دوی د خپلې او معنوي غوږونه او سترګې ضایع کړي دي، په غوږونو باندې د حق خبره نه اوري. غوږونه چې الله د کوم څه دپاره ورکړي وو، دوی د هغه دپاره نه استعمالوي چې د حق خبره په واوري. سترګې چې الله د څه دپاره ورکړې وې چې دې باندې د الله د کائنات وګوري او د الله په کائناتو کې سوچ او فکر وکړي او د الله توحید ته ورسېږي، حق په دې معلوم کړي. نو کله چې دې نه استفاده ونه کړه، نو که الله وغواړي الله به دغه ظاهري سترګې غوږونه ځینې واخلي، الله به یې کاڼه وړاندې کړي. ان الله على كل شيء قدیر، یقینا الله تعالی په هر څه باندې قدیر، ډېر زیات قدرت لرونکی دی. قدیر د مبالغې صیغه ده، ان الله تعالی ډېر زیات قدرت لرونکی دی په هر څه باندې. نو الله په دې باندې قدرت لري چې الله دا ظاهري غوږونه او سترګې ځینې واخلي. وصلی الله وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلى آله واصحابه اجمعین.